سوریه د جمعې پوره د ترکیه په سرحد کې په کوټمیشتي ښار کوبانی کې جګړه روانه وه او د اسلامي دولت ډلې هڅه کوله چې پر سیمې بشپړ کنټرول ترلاسه کړي. ترکیه د ترکیه صدر اعظم احمد داود اوغلو په دې ټینګار کوي چې ترکیه د اسلامي دولت د ډلې مخالفه ده، خو په عین وخت کې د دغې ډلې پر ضد د پوځي اقدام په اړه زړه نازړه ده. فرانسه د فرانسې د پارلمان غړو له 15% څخه 50% ته دغه هیواد د اتومي انرژۍ د ونډې د راکمولو په هکله رایه ورکړه. آلمان د آلمان صدر اعظم انګلا مرکل د چین د صدر اعظم سره په برلین کې ولیدل. او سویدن د ماشومانو د حقونو فعالانو د پاکستان ملال یوسفزی او د هند کیلاش ستیارتي د نوبل د سولې ګډه جایزه وګټله. تمام بچوں کے مدعوں کا سمان ہے جن بچوں کو